محترم سامعین کرام، اللہ رب العزت انسان لڈیر عزتوں ورکڑی. اللہ رب العزت پا مخلوقاتو کے انسان یو بہترین مخلوق پیدا کرے. بے اللہ رب العزت انسان لب د انسانیت پا ذات او صورت کے ہم یو خائص ور کرے دے، پا مخلوقاتو کے ہم دا سردار دے، پا خائص کے ہم دا سرداری دا. نو دا شان عزت مند و نور اعتبارات و سرم دل خائص پکار دے، چہ ہر اعتبار سر دادا سے عمل او کی چہ آغا عمل خیستہ عمل وی او خکل عمل وی، او دا شان دد نم ہم پاکیزہ او خکل پکار دے. نندر تا دا معشومانو او دا اولادو دا حقوق پبارک دا یو حق بیان کو، چہ اللہ رب العزت انسان خیستہ پیدا کرے دے، دا صورت لحاظ سرا، دا سیرت لحاظ سرا، دا خلقیت لحاظ سرا، نو دی انسان لنومم خیستہ کے غسل پکار دی. نوم دا شریعت یو مسئلہ دا، زمن اسلام دا ہر سیز پبارک منگ تا احکامات بیانے. نو دا انسان پا زندگی کی دا نوم کے غسلو او دا نوم مقررولو او دا نوم کے خلو ہم یولوی مقام دے، او زمن اسلام کی ددی ہم مختلف مسائل فضائل بیان شوی دی، او ددی بارکم اسلام باقاعدہ اصول او قواعد بیان کری دی. او نوم د انسان یولوی شناخت وی، او نوم سر د انسان ډیر زیات تعلقی، نو دی وجینا نوم کی غسل ہم ډیر اہتمام گن لے کی گی د معشوم پا حقوق کے. او نبی علیہ الصلات والسلام ہم دنومونو تذکرہ کرے احادیثو کے، او دا اللہ پا کتاب کے ہم دنوم تذکرہ راغلے دا، او دا مختلف پیغمبرانو نمونہ مراغلے دی. اللہ رب العزت قرآن پاک کے وئی وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ، اے مومنانو یو بلتا گڑ وڑ القابات میں یادوئی، پا غلط نم باندے بل مسلمان مرا بالا. لا تنابزو بالالقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، و ادا دا فسق دا گمراہی کار دے، او دا مرداری کار دے، او دا دا بد اخلاقی کار دے. ایماندار سڑے با دا ایمان نپس دا سی کارونا وی نکی، ایماندار سڑے با حق گویا وی او خوش گویا بوی، شیرین زبان بوی، شکر زبان او شکر لب بوی، دا دا خلینا با بل مسلمان تا بل انسان تا تکلیف نرسی، او تاسو ته تکلیف حوالے سرم بیانات بیان شویو چی بل مسلمان لتکلیف ورکول حرام دی. نو دی سلسلہ کی یو خبر ادادا چی بل مسلمان تا غلط نوم اخلی، اغا نوم چی اغا انسان پا غیبا نزان تا بد گنی، یا دا اغی مانا خراب دا، یا پا اغا نوم کی دا اغا توہین دے، یا پا اغا نوم کی اغا عیبدار نوم دے، عیبجن نوم دے، او اغا نوم تا بار بار اغا تا یادے او اغا تا پی تکلیف رسی، دا گناہ دا او عظیم گناہ دا. نو دیو جینا دا نوم حوالے سر دا تا اسلامی ہدایت سدی، دویم دا دے نوم کے غسل دا اولاد پا مور او پلار باندے حق دے، پا مور او پلار باندے یو حق دا دے چی دا با بچیل خنوم گدی، که کم انسان خپل بچیل خنوم کے نغسلو او دا پا اغا نوم سر پریشان دے، نو دے پلار خپل زوی لتکلیف ورکو، او دے پلار دے خپل زوی یو حق او خوڑو، یو حق ایمات کو. سوچ کوئی عزتمندو چھے کم لمنگ بچو لنمونک دیو، دا زمن پا ذہن کیم نیچی دے بچی دا حق دے او کن دے، بیاس چھے سبا کل بچے زمن نافرمانی کئی، بچے منگ تا بد اخلق وزئی، نو بے ٹول گیلہ کئی وی زمان بچے نافرمان شو، زمان بچے زمان حق نادا کئی، تا خم دا خپل بچی حق نہ دے ادا کرے. جی دا بچی لاس حقی، دا بچی یو حق دا دے چھے دل بخکل نمگ دے. زمان پختزون سر نمون قیامت دی، یعنی نیشت او سر حیران بچ. نو دی وجہ نبی علیہ السلام و السلام فرمائی انکم تدعون یوم القیام بی اسمائکم و اسمائی آبائکم، اے زمان امتیانو دا قیمت پورز بتاسو پخپل نمونو باندے
او د خپل ابا او اجداد کو نمونه باندې را پاسيږي باقاعده بنو علي ان فلان ابن فلان قد سعد سعاده لا يشقى بعدها ابدا فلان کې د فلان کی زوی کامیاب شو خوش نصیب شو او داسې خوش نصیب شو چې بد ورځ به اوس پستر ګو ویني ني ان فلان ابن فلان فلانې د فلان کی زوی د پلار نیکونو بهم علي فلان کې د فلان کی زوی قد شقي شقاقا لا يسعد بعد ابدا قد سعد سعاده لا يشقى بعدها ابدا فلان کې بد نصیب شو اوس به خورس پستر ګو ویني ني نبی علیہ الصلوۃ والسلام استاسو نوم به یادیږي او استاسو د پلار نوم به یادیږي نو فاحسنوا اسماءکم اے زما امتیانو تاسو حسین حسین نومونه د خپل بچولا اوس عزت مند تاسو سوچو کې کله یو انسان ته انعام ملوي او چې هغه انعام د پاره دغه نوم واغستل شي هغه نوم بیکار ټول خلک خان دی وې دی نوم ته ګور او دی انعام ته ګور مثلا نوم لري الک یو سړی نوم یو سړی انعام اغستې ده د سونی تمغه و اوس په فلانکیرا پاسیږي جی څوک پرا پاسیږي چلغوزه چلغوزه زنم کارغزی راشي او خپل د سونی د انعام دی وصول کی خلک ولکه ټپوس او کارغم په ګلا دومره انعام واغس نو دانوم د انسان زندګی سره د انسان پرسنالټی شخصیت سره د دې ډیر زیات تعلق دی بلکې زمنګ بعض عالمان وی چې د نوم بد اثرات هم وی اگر چې صحیح خبر ادا ده چې د نوم خ اثرات وی او بد اثرات یې نه یا داسې ویل پکار دي چې اثرات یې بد وی خو د نوم نه بد فعالی نه دی اغستل پکار نیک فعالی تی اغستل جایز دی نو نبی علیہ السلام وی احسنوا اسماءکم اوس باقاعده یو کتاب لیکل شوی دی دا غی نوم هم دا دی احسنوا اسماءکم دا عربو دا طرف نه یو کتاب لیکل شوی دی په پښتو کې په اردو کې په هر ژبه کې تقریبا کتابونه شته تاسو نت کې سرچ کولی شئ اسلامی نام ډیر شی کتابونه به تاسو لرش نو عزتمندو څنګه چې موږ او تاسو د نورو خبرو اهتمام کوو نو د بچی د نوم هم ډیر اهتمام کول پکار دی او دا په حقوق کې شمارل کیږي او دا څنګه روایتو کی راضی بخاری شریف کی دی چه دا قیمت پورز با انسان دا پلار پا نوم را پاسی گی دیکھ یو مسئلہ دا معلوم شو خلق تپوس کئی چه دا قیمت پورز با سوک دا پلار پا نوم را پاسی گی دا مور پا نو نو امام بخاری سے باقیدہ یو باب قائم کرے دے چه دا قیمت پورز با دا پلار پا نوم باندی را پاسی گی انسان اگر امام بخاری سے باب ما یدعى الناس بآبائهم کوئی دعوت پور کے لے کی قیمت پور اس خلق ہوتا دا پلار پو نمون سرا بعض ویلی دی چھے حسن حسین یا اگر کسان چھے چا پلار معلوم نہیں او عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نو دا با دا مور و پلار پو نم را پاسی گی نور دا دین علاوہ طول مخلوق با دا پلار پو نم باندے را پاسی گی قرآن پاک کی مرازی ادعو لآبائهم وی چھے کل دا چا نسب بیانوی نو پلار طرف تے بیانوی او یا خپل پلار طرف ته بیانوي پردو خلکو طرف ته نسبتونه ما بیانوي بل طرف ته نسبت کول عزتمند دام د نوم سره یو متعلقه اهم مسله ده بعضی کسان داسي وي خصوصا چې کوم جینۍ واده شي یا مثلا یو ماشوم دی موږ بل چاله ورکو د پالنې د پاره یا خپل پلار امر شو بل کس وي زی سنبالو خو زه به خپل نوم ورکو نو نسب او نوم ورکول په شریعت کې یو اهم مسله ده او په دې باندې ویدونه راغلي او لعنتونه راغلي چې کم انسان نسب معلوم وي او دا خپل نسب بدلی او د بل نسب طرف ته نسبت کوي نو دا حرام کار دی ناروا کار دی او د ګناه کار دی او په داسې سړي باندې لعنت راغلی دی خپل قومیت او خپل نسب او خپل شجره باندې بدلی زکه دا بد کار دی چې دا چانه پیدا یو ماغه طرف ته بنسبت کې زکه چې ته بل طرف ته نسبت کې نو نعوذ بالله ته ذهن کې دا وې چې زه د اولاد نیم د فلانی اولاد او الان کې خوستا پلار نه کېنه دي نو دا خو یو قسم لته ګناه نسبت کې چې غلط طریقې سره پیدایش شوه
نو دیو جن عزت مندو دی مسلو کے خیال ساتل پکار. نو عزت مندو دنم یو اہمیت دے پشریعت کے. آیا یو معصوم تاسو چالا ورکو یا تا د چانه معصوم واغستو نو هغه سره به خپل نوم لګي که د خپل پلار نوم به لګي؟ نو عزت مندو چې د چا زوی دی ولدیت والد مطلب دا دی چې پلار پکار دا دی چې زمونږ حکومت قبل فرض یو معصوم بل چا غټ کړی چې په دې فارم کې یو زی پیدا کی او یو نوی لکیره پکې ولیکي یو نوی اضافه پکې وکړي چې څوک د چاپ لدې ماشوم پاللی دی چلته ولیکي مثلا متبنا جوړ کړی شوی زوی پاللی شوی زوی لے پالک جوړ که سړی ورته اسې د پلار نسبت ہوئی لے پالک پلار متبنا پلار نو خیر دے بے ورته سړی ویلی شي خو نسبت بے وی چې مطلب خلکو ته پته لګي چې دا خپل پلار نه دی. نو اکثر د ماشومانو بدلی کې چا بدل کړی وي او اوس ورته قانونی مشکلات تی نو خیر دے کاغذاتو کې دی همغه شان وي خو دا دی چې په خارج کې به ورته دا نه وي چې دا زما حقیقي زوی دی بلکې دا زما پاللی شوی زوی دی او د پلار فلانی دی. نو عزت مندو په اصل کاغذ کې برتھ سرٹیفکیٹ کې فارم بے کې د خپل پلار نوم لیکل پکار دی. که یو سړی وي دا خو ما پاللی دی نو مونږ یو صحیح شو که تور ته ووایه که پال کوونکی پلار داسې ورته ولیکه تو خو داسې نه کې ته وایه خپل پلار نو دا خو ده ته کنزلې شوې دا ده ته در حقیقت کنزلی دي چې ته سوچو کې په دبانې وای جی ما پہ خرچی کړي نو دا پہ خرچی د دې دپاره کړي چې ستا به حقیقي زوی که ته دومره تکړه خرچه په ځانو که خپل بچې راوړه دا په دې باندې نه ده نہ سب بنا بدلے دی سر اصل کی ڈیر مسائل پیدا کی گئی زدر تو مسئلے بیانوں چی دی سر اصل مسائل پیدا کی گئی. یو مسئلہ داد عزت مندو یو معصوم تا دچانا واغستو تا خپل نم پلار کی اولی کلو ولدیت کے سما دا اغا پلار مرشو خپل پلار نو اغرون اغدل میراث نہ ور گئی چی تا پوستی ہو کہ الک ادا سو خستا سو خپل رور دے کنا وہی تو ورشش نقدی کارڈ دفتر کیوں گر فلانے پلارے دے زمن رور دا سارا نہ دے نو یو ډیره سرمایه ده ته د خپل پلار د طرف نه میلاوي ده اوس نه میلاویږي. داسې خلک دوکې کوي خپل سکر ورله خلک زینه ورکوي او چې پته ورته ولګیږي چې لکه دا خو په فارمبی کې نوم هم زموږ د پلار نشته دی نو څوک چاله نن سبا ایسې ورکوي او میراث نه ورکول څومره عظیمه ګناه ده. نو صرف د دې د وجې نه چې د پلار ولدیت پلانې لیکلی وو چې عدالت ته مسله لاړه شي هغه مو دا د دوی زوی نه دی وایي لرې کیږه نگور دتا نقصان وش کہ جی نہیں تھا میرا پلار میراث ملا ان شی نقصان دے کنا درور میراث ہوتا ملا ان شی کم صورت کی گناہ دا کنا او دا مور میراث ہوتا ملا ان شی گناہ دا کنا دا گناہ دا سو جی نوشوا چتا دا دی معشوم دا خپل پلار نم نہ دے نکلے شناختی کارڈ کی پا فارم بے کی او دا غشان پا برتھ سرٹیفکیٹ کی بل نقصان سکی سبا چی دا کم دا دا ناسکا پلار بورت ہوا ایو یا پالون کے پلار بورت ہوا ہے پلار ہوتا ویلم نہیں دی پکار دا سارا خو خیم دے پلار کل ناکل دا شفقت پلار پزیبانی مشر تویلے کی گی لکا زمان خلق ہوئی دا زمان دے نکاح پلار دے زمان خلق دیر پلاران جوڑا ہے لکا بس پلار یو وی او کل ناکل غصہ شی چی سڑے ہوتا روچت شی وی منا تارا تزان نسا پلار جوڑ کرے لکا تا خم دیر پلاران جوڑ کری دا دے نکاح پلار او دا ناسا کپ پلار او دا سا کپ پلار او دا پاللی شوی پلار نو بس یو دی پکی دا بل پلار شو نو بہرحال عزت مندو بل نقصان دارا شی چی کلا یو پردے معصوم سڑے خپل زوی اولی کی او سبا دا سڑے مر شی نو دا دی متبنا زوی پاللی شوی زوی خوستا پا مال کی حصہ نیشتا زکر دا خوستا زوی ندے نو اگا خپل بچی چی کم دے اگم عیسی والی او دا وی مال بمی سرا کوي الکه ولی بتاله یې صدر کو وی زه خپل پلار نه پیژنه زمام دغه پلار دی ما خو پلار لیدلی سره نه خپل پلار او تلا شو ګورش نه خدی کارت دفتر کې څنګه چې تزوی زیم زویم په کاغذاتو کې
نو ګوره د دې د ناسکه پلار سره یعنی مطلب دغه پلار سره چې پالل نه د سره هیڅ نشته ځکه دا خو د دې سم نه لیکنه نه زوی دی نه رور دی نه تر دی هیڅ سم نه پر دی ماشوم دی خو زمونږ استاد په قانون کې بدل هیڅ ورکول کیږي وی بشنه خدي کاټ کې وی دا پلار لیکل دی او فارم به کې پلار لیکل نو دا نور ورونو عیسی د د وجنه کم شي بعض وخت یو بل کارو شي منګور د اسلام پسې اسې کل نه کړو نوم مړه نوم څه خبره ده نوم دا خبره ده د معاملاتو ته وګوره د کروڑونو روپو زی دی او د نه لاړې دلته په لس روپۍ باندې خلکو ته کنځلې کې او موږ درته نوم صحیح لیکه نو هلته د نه کروڑ روپۍ لاړې او دلته چې کم دی دلته د کروڑ روپۍ د بل نه غصب کړې ستا په کې عیسه نه کیږي او د هغوی عیسه دې کمه کړه نو کله غل شوې او کله مظلوم شي دا د څه وجې نه چې نوم دې صحیح نه لیکلو یو نوم نو دیو جن عزتمند نوم صحیح لیکل پکار دی نوم دومره اهمیت ته ما خود درته بیان پدی کو چې نوم خیسته نوم کې غسل پکار دی خدا نوم سره متعلقه مسلې دی کله نا کله داسې چلو شي مثلا یو الګ دی هغه بل چا غټ کو او هغه ډیر چالا کو خطو او ډیر فراډیو خطو ډیر دوکبازو خطو او د دې سړي چې خپل کم بچی دی یا اکثر د سړي لوریانی ویزه کا پر دې بچي والی ټولی لوریانی دی هغه خصوصا زمونږ د پښتنو خزی ساده خزی عدالت نه پیژني اسلام پیپر نه پیژني نور کاغذونه نه پیژني دا فراډیه سو چلو کی دادا شکار او کی چپلاری مړکی کی بس هغه نظر در په کاغذاتو باندې ګوتو لګي ټول مال په خپل نوم باندې کی نو دغه سړی چې کوم خپل بچی دی هغه ټول لاړ چپه شو ختم شو قانون وای بدایو زوی دی دغه پنه او یا مثلا سٹام پیپر جوړ کړی چې ما خپل ټول مال دی زوی لور کو په خپل ژوند باندې او په دستخط پیو لګ دستخط پیو کی یاته ګوتو لګی او کله نا کله داسې عجیب کارو کی چې هغه سړی مړی او هغه په تخته پروتی او چې کله لمبي هغه ټیم کې ته ګوتو لګی بس لاړ شي ټول مال ته هغه لک یوسی هغه خپل لوریانی دغه سړی زارو قطار جاړي کله مولا صاحب ته وای کله کونسلر صاحب لزی کله ناظم صاحب لزی چې مونږ خو تبا کړو دغه رور او دا زمونږ رور دیم نه اصلي رور هم دیم نه نو مونږ یو چې کله ستا پلار د رور جوړولو نو تاسو به ورته ویلې که چې دا خو زمونږ رور نه دی کنه او دا خو ناروا خبره ده دا ولې کاغذ کې د خپل پلار نوم نه لیکي نو کله هغه ماشوم ته نقصان ورسیږي او کله چې کوم دی د ماشوم د وجې نه چې غټ شي نورو ته نقصان ورسیږي هزار نورې مسلې پکې راځي عجیب عجیب خبرې پکې راځي نو دی وجه نه عزتمندو چې دا چا خپل پلار وی نو بس داغه مکه دا پلار نوم لیکل پکار دی دا بل نوم نه کله په نکاح کې مسله را پیدا شي دا بل مسله مثلا چې کله نکاح ولا تړي نو نکاح عموما هغه عالم سیب د نکاح نامې نه لیکي او هغه نکاح نامه کې عموما هغه ته شناختی کارت راکا شناختی کارت چې ورکی نو دده د دې خپل پلان نوم خو پکې نه لیکلی دا چا چې دا ماشوم پاللی د دونو مې پکې لیکلی نو بس هغه نیمه نکاح کې نوريږي مثلا اورور خنده د بادام ګل زو دی او ډیران ګل پاللې دی نو بس هغه وي خنده چې د ډیران ګل زوی دی نو دا ډیران ګل زوی نه دی نوم پکې د دې یاد کی زه نکاح کې چې کله سړی الک مخامخ ناشتی او اشاره د توشین گنجائش کیږي خو څومره بده خبره ده د چا د زوی نکاح ده او ته د چا زوی یادې ایران توران غږې ایران دی که توران بس یو شی دی مړه کې ایرانی که توران دا خو بدې نو د دې وجې نه عزتمندو ډېر زیات مسائل جوړیږي نو شریعت وایي احسنو اسماءکم د نوم ډېر اهتمام کوئ د نوم د مسلو ډېر زیات اهتمام کوئ نو ځکه مې درته په دې باندې مستقل یو بیان وکړلو چې دا یو ابس مسله مه ګڼئ چکل استاسو بچی اوشی نو نبی علیہ الصلات والسلام وی د خکول نوم گدی خکول نوم بسنګ گدی او د دې د پاره سره شرایط دي نو عزت مند د دې احادیثو کې او روایتو کې ډیر شرایط بیان شوی او دا غینه معلومی کی او نبی علیہ الصلات والسلام ډیر نمونه بدل کړی دي کنوم مثلا هر نوم کې غسل جایز وي او بهتر وي نو به نبی علیہ السلام نه بدلولې چې بس صحیح ده دا خو دومره خبره نه نبی علیہ الصلات والسلام په وړو وړو خبرو کې د نوم اعتبار کو
تر دې پورې نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو ځل وویل ویل زما پیو تزل شوی دی یو اوخه ولاړه وه ویل که تاسو کې څوک شته چې د دې دا اوخه نه دا پی مال راولوشي او مال یې راکړي یو کس پاسې دی وایي چې زه تابعدار یم کنه وایي ستا نوم څه دی وایي چې زما نوم دی مره مره معنی تریخه نبی اسلام ورته ویل کینه بس کینه وایي زما نوم دی تریخ مره کڑوه بیا ورته بل څوک نشته دی بل یو کس را پاسې دی وایي ستاسو نوم دی وایي چې حرب هر معنی څه دی جنگ وایي کینه کینه بس تم کینه جنگ حرب نوم یو بے نبی اسلام علیہ السلام بل سوک نشتا دے چھتا پی راوڑی یعنی دا خود دومنہ خبرہ نہ وچی ارچا پی راوڑے وے نبی اسلام علیہ السلام اور تیری چیزے بے راوڑا اسے نم دیرے وہی یعیش نم میرے زندگی تی راون کے یو عام بندہ وہی زور ستی راوڑا جنگ والا دیل تم کینا او دا غرنگی تریخ دے ویلے تم کینا یعیش دے ویلے ورشت راوڑا نگور دا یو وڑو کی خبر دا کہ یو سڑی لے یو اندوم پی راوڑی او ویس کسی گناہ خوبا کی نشتا یا د هندو دکاندار نه دی پی راواغسته د سیک نه دی پی راواغسته معاملاتو کې خو غیر دینو سره هم سړی کولی شي نو او دلته نبی علیه الصلاۃ والسلام مسلمانانو کې ویلوی دا د ښه نوم والا کس دی راوړي نو نیکفالی سړی اغستی شي چې د چا نوم ښایسته وي په نوم کې مزیدار وي کاغذ ته یو ښه کار دپاره ولیږي نو امید دا دی چې دا کار به هم الله سهولت سره وکړي نو نبی علیه السلام به ښه نوم خوښولو دا معطا امام مالک کې دا حدیث دی کړی دی دغه رنګ عزتمندو بعض روایتو کې راځي چې د دې دویم سړي نوم جمره د جمره معنی د سکروټه شغله ویل کینه تم کینه شغلې جمره نو د دې وجنه نبی علیه السلام ګوره د خپل کلی نوم بدل کړ د نبی علیه السلام د مدینه منوره یا مدینه النبی مخکې نوم خدا نوم دی د بیا یثرب ویلو او بعض روایتو کې راځي چې یثرب ویلو ته ګناه ده کوڅوک هغه ته یثرب وایي یو خدا دې چې اسی یو خبره بیانې تاریخ پکې بیانې به خو خیر دی خو باقاعده هغې ته داسې نوم وایي نو دا صحیح نه ده نو د نوم به نبی علیه الصلوۃ والسلام دومره زیات اهتمام کو او بعض علما کرام ما تاسو ته ویل هغوی وایي چې د بد نوم بد تاثیر مې د الله په حکم سره دا ضروری نه ده خو د الله په حکم سره کله ناکله یو بد نوم انسان کی دی نو هغه د هغه انسان په زندگی کې څه نه څه اثرات مرتب کوي خودی کې د الله واک وی څنګه چې تقدیر کې د الله واک دی اور چې د الله واک دی لکه خنوم چې انسان لړې را فائدې نشي ورکولې دسی بد نوم هم ډېره فائدې نشي ورکولې د الله د ارادي نه بغیر خو الله چون کې احکامات د سیر علی ګری دي چې خنوم ګدا نو پته لګیږي الله پاک سن سره اثر یې خیر دی په خنوم کې خو اثر وی دا خو روایتو کې راغلی دي خو د بد نوم بد فعالی نه علی او نور دار کله نه کله وی اثرې ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو ځل یو صحابي له نوم بدل سعید ابن المسیب یو صحابی دے سعید نم دے دا پلار مسیب نم دے او دا آغا دا پلار دا سعید تابعی دے داوی وی زما نکل وی نبی علیہ السلام نم بدل کرو نبی علیہ السلام ارتے لے چھے زما خوا خدا دا چھے تو دا غنم و حزن دا حزن نم دے غم یا غم زپلے یا غم پریشانی دک تکلیف دا دا حزن مانا دا قران پاک میں ولا هم يحزنون بدی بانی بس پریشانی نہیں دا قیامت پورت نو دا حزن معنی دا پریشانی نو اسم پریشان خان نوم نے دیکھی غسل پکار دا نو مشتا دا پریشان خان چہ کہتا پخپل پریشانی نو بل پمے پریشانی سڑے جو سڑے چ پخپل پ تکلیف کی اگے بلم بے غروغ نہ پری دی نو نبی علیہ السلام ورتے تزان لا سهل نوم کی دا سهل سهل من السهولت والا آسان چار کار پہ آسانی اگر تیری جی که خپکی گنه مال می پلار دا نو می خره زمان دغه نوم خوخ دی زه دل ټیک ده با باز وخت کی یو سیز ناجایز نه خو بهتر نه ها بس ویله زما خدا خوخ دی نبی اسلام چې سهل نوم کیری نبی سعید وای چې کمه نو سه دی وای زمنګ په خاندان کې مسلسل د غمون را روانو ټینشنین پکې را روان اغه نوم زمنګ نه کې بدل نه کو وای زمنګ په مزاج کې اوس ټینشن پروت دی پریشانی پراته ده وی کاش زمانی که زانو بدل کرے وے نو دا دی روایت نا باز وی چھے دنوم اثرات وی وی بیبا منگ دیر غمونو اکثر وڑا خبر را لے بس ٹینشن کی با مبتلا شو دا نیکو دنوم دا وجینا نو دی وجینا عزت مندو دنومونو بڑی زیاد خیال ساتھ ای
د نوم د پاره شرایط دي. صحیح نوم ستوي یو شرط پکې ده چې شرکیه نوم بنک دي، چې هغې نه د شرک بوی راځي، داسې نوم بنک دي لکه عبدالعزا، عبدالرسول، عبدالحجر، عبدالحسین، نبی بخش، امام بخش، خدا بخش کې غوسته شي، نو داسې نومونه عزتمندو، علی بخش، امام بخش، دا نومونه دینه د شرک بوی راځي. بخون کې الله دی، چې الله دی نه بخي څوکم دی نشي بخلی. نوح علیه الصلاة والسلام خپل زوی د الله ته وی، الله دا زما زوی دی، وی دې ته زوی موایا، لیس من اهلک، دا مشرک دی، وی دې ته زوی موایا. نو د دې وجې نه عزتمندو یو شرط دا شو، بعضی نمونه دی هغه بنک دی د الله، بعض نمونه داسې دی هغه مخلوق د پاره کې غوستل څه دی ناروا دی. یو دی ملک الاملاک، یا په اردو او پښتو او فارسی کې شهنشاه، شاهنشاه، شهنشاه، شهنشاه د بادشاهانو بادشاه، دا نوم دا ښه نوم نه دی عزتمندو، دا نه دی کې غوستل پکار. دارنګه د الله بعض خاص نمونه دی، دا الله صفتی نمونه کې بعض الله سره خاص دی لکه رحمان، صرف رحمان نوم نه دی کې غوستل پکار. بعض عالمان وی الرحمن نه دی کې غوستل پکار، الله سره الف لام والا الرحمن خاص دی، او با دغه پکې کول پکار دی احتیاط، رحمان هم نه دی کې غوستل، عبدالرحمن کې دا، نو رحمان نوم هم نه دی کې غوستل پکار. دا شان اذن رازق، رازق من رزق ورکوونکي، بعض علما د دین هم منع کړی دا، قدوس، قیوم، او باری، او غفار، دا نمونه دا الله نمونه دی. نور دا الله نمونه چې کوم دی، رحیم، کریم، علیم، دا دا الله نمونه دی، دا مخلوق د پاره جایز دی. خو هغه بهتره ده چې انسان سره ابدو لګی. خو دا بعض نمونه دی، دا د الله خاص نمونه دی، دا یا د الله نوم دی، لفظ الله یا اله، دا نمونه نه دی کې غوستل پکار. بل دا دی د شیطان نمونه دی، بعض عربی کې راغلي خلکو ته پته نه وي دا عربي ده، او دا نوم ډیر خوږ را باندې ولګېدو، الکه معنی ته وګوره، زار به درسو خواږه جوړ کی، بل ورځ بیا اسکی چې شربت دی نه مېسته وګوره. لکه د شیطان نوم یو دی حباب، یو خو خی سره دی حباب، هغه د صحابي نوم دی، دا حی سره حباب یا حباب، دا د شیطان نوم دی. دا نه اجدع، خنزب، دا یو څو نومونه دي، لوهان یا لهان، ابلیس، دا نومونه دي، ازازیل، ازازیل دی ابلیس نوم دی، عزا فارسی کې یو شعر دی وی، الله رب العزت ازازیل چې کوم دی تباہ کو، بزندان لعنت گرفتار کر، او لعنتی کو همیشه، نو دسې نومونه نه دی کې غوستل پکار. دغه ننګي د غلط او مکرو نسبت والا نوم نه دی کې غوستل پکار، داسې نوم چې هغه په دسې جمله کې یاد شي چې خل نسبت غلط طرف ته راځي، نو داسې نه کول پکار. یا گناہ طرف ته نسبت راځي، یا بد کار طرف ته، لکه آسیہ، عین سره، یو آسیہ ده الف سره، هغه بهترین نوم دی، او هغه ښه نوم دی، او عین سره آسیہ، خو زمون خلقو آسیہ هم آسیہ وای، نو آسیہ نوم عین سره نه دی کې غوستل پکار. آسیہ معنی گناهنگاره، نو دا عربی لفظ دی خو معنی صحیح نه ده، ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام او حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نمونہ بدل کریو، وہی سنون دے نبی السلام یو خزی تیرو یا آسیہ، وہی نا جمیلہ نم کا، جمیلہ نم دا نبی السلام خواہو جمع نم مانم دا خیستا، جمیلہ نم کی دا. او دا شان عزت مندو شہاب نم نبی السلام بدل کو، وہی حشام نم کی دا، شہاب من اسکاروٹا. تقرنگی غراب نم کارغ نم، وہی لکا سنون دے وہی اجی کارغ، نو دا نم ندی کی غستل پکار. او نبی السلام نم بدل کو مسلم نم اولا کی غستو، وای که سم ساده مسلمان دی او تاسو ته ټپوس وای اول ته ځګ، نو دا نمونه عزت مندو. نبی حضرت علی رضی الله تعالی عنہ، حسن او حسین لا، یا فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها، دوی مولنوم کې غستلو حرب، جنگیاله یا جنگجو. نبی اسلام ویل دا نوم زمانه دی خوخ، حسن نوم لکیدا، بیا دوباره حسین لم بدل کوې، دلم بدل کدا نوم لکیدا. د ډیرو زینو نمونه دي، نبی علیہ السلام به د زینو نمونه بدلول، ویل د دې نوم داسې کوي، داسې کوي، داسې کوي. زمونږ ډیر نمونه دي، د هندوانو په نمونه دي، مثلا ریوند شریف،
ریون خود د دې ټولي علاقه نوم ده مرکز څنګه ریون خار کې واقع دی نو دی وای نزدک او ته مرکز وای د مرکز نوم ریون نه دی د مرکز نوم دی جامع عربیه د دې نوم دی خپل نوم دی د مرکز نوم د ټولو مرکزونو نوم دی مدرسو نوم دی جامع عربیه عربی یو مدرسه نو ریون چې کوم خار دی دا او دا غره کې دلته مثلا رامداس او کشن پورا دا نمونه چې کوم دی بازی د سیکانو بازی د هندوانو په نمونه باندې دي او بازی نمونه داسې وي مثلا جګړه جګړه خو جګړې ته وي نو داسې نمونه په کار داو چې خو دی صورت کې دا حرام نه چې کله د یو سیز معنی صحیح وي یا خلک یې بد نه ګڼي بیا پکې گنجائش وي خو بیا هم حسین خو حسین وي کنه خسته سیز هر چا خوښي نو دی او دغه چکری دا ځینې نو دی چکری جګړه پتنگ چوک نو داسې نوم دی او ټویل چوک دا خو زموږ په دې علاقه کې دي داسې نوم خو نه دی سړی ولې نوم کې دي علی چوک عمر چوک ابو بکر چوک نو د صحابه کرامو نومونه عام کیږي او هغه خوندم کوي رحمت للعالمین چوک کلی کلی نومونه ختم نبوت چوک دا نومونه دي سره عقیدم پیلاویږي که وروسته مثلا اسلام کمم شي نو دا نمونه به خلق ختم نبوت نوم به د خلکو په نوم باندې په خوله باندې راځي او ته پتنګ چوک هغه یو پتنګ وغه هم ته والوځو ا پتنګ اوس نشته دی کنه کتل هم دی او والو ته بس کټ شو اوس ته په زبانه پتنګ وې کبوتر چوک نو دا نمونه ناروان دي د زینونو کدا شي کیږي خدا خو نمونه کې نشماره لیکيږي نو دی وجه نه عزتمندو د دې خیال پکې عجیبه خبره ده ډیر پاکیزه نوم بم نګدی بهتر نه شي دا غنوم نستا ډیره تقوا معلومی نبی علیہ السلام له یوزل خپلوانو کې یو خزه داراله ویل استاستون وی بره د بره مانه ډیر نه کملا ډیر پاکا نبی صلی الله علیه وسلم زینب نوم کیدا دا ابو داود شریف کې دا رنګ رباح نجی افلح ډیر کامیاب ډیر خسړی نو په مینس کې غواړم ته توري زلي وګوري کارونو ته وګوري نبی اسلام وي د خپل دغه مطابق لا تزکو انفسکم قران کې مرাজি ځان ډیر پاکی م بیانوي نور خو تاسو ته پته ده کنه چې څومره وبو کې ک الله زرا کار کړو نو یقینو کې چې دا کورونو کې بم یو بل سره ونوسي کو تاسو به ما په زمونږ مونږ نه کوي او مشکل زبم تاسو په لجه می در نه کوم چې دا کوم شي نه را پسی ولاړ دي نو د دې وجه نه عزت مندو الله رب عزت پردي منګ باندې چولې یو پرده ده چې خپل نونګ ده بهترین نوم ده چې ستا شناخت او هغه مزیدار وي دی و جنه بس نمونه جایز دی خو هغه کې د نسبتونه او یا جملو کې چې جمله کې کله استعمال شي سینټنس کې خبره کې نو هغه نه غلطه جمله جوړي نو دا سینې دی کول پک نمونه بهتر نه لکه ایمان نوم باز دی دا ما د لور نوم دی ایمان نو ایمان نوم جایز دی ځکه د دې معنی صحیح ده ایمان نه تصدیق او یقین نوم یې صحیح معنی اعتبار سره صحیح ده حرام نه دی ناروا نه دی خو بهتر نه دی ځکه کله ناکله خلکو یغه ایمان څه شو او ایمان نشدا مسلمان ته ایمان نشدا الکه هغه ایمان پکې نه دی راغله او ایمان خو پکې د سره ښکاری نه د جملې دا سوچو کې نو دا ستا مطلب ایمان نه وی ستا مطلب هغه سړی وی هغه فز وی هغه جینی وی خو عزتمند جمله خنه ده دعا نوم باز کړګ دی نو جایز دی معنی صحیح ده خدا بعض وخت کې غلط جملو کې استعمالي دعا مو په کې نشته دی وي دا کوي نشته مونږ نه پس دعا کوو فلانې کوو ډنګره کوي دعا مو او نه او هغه جنې یاد ما دعا په کې نه دراغلی نو دا جملې دا شی وي اذان نوم باز خلک دي ډېر خسته نوم دی خنوم دی جایز نوم هم دی معنی هم صحیح ده خو عزتمند دا غلط جملو کې استعمالي نبی اسلام دا شی نومونه بعض وخت کې بدل کړی دي نو چیرته ټول عمر کې به اذان نه ورکړي چې ته پوزګه اذان درځي نه جی اذان خو نه راځي نو ستا خو ظالمه نوم هم اذان دی کنه نو خلکو یې لکه اذان اذان نشته اذان براول اذان پکې رانه ولی بالکل کوي لکه اذان وګوره دا جملې غلط کی استعمالی مکمل دا غسیز نفی کیږي نو دی وجه نه داسې نمونه کوشش کول پکار دي چې علما سره مشوره کول پکار دي نور دا دی نمونو کې شریعت گنجائش هم ډېر راوستلې چې معنی صحیح وي خیر دې که قران کې نیوی حدیث کې نیوی چرته نیوی اغه نوم کې غوسته شي عبرانی نوم دی سوریانی نوم دی د بری جوبی نوم دی خیر دې کې غوسته شي خو معنا ته ګوره نسبت ته ګوره دې خبرو ته پکې ګوره چې چرته دی
دغرنګ د فرشتو نمونه نشي کې غوسته مشهور فرشتي جبرائيل زکه ته جبرائيل لاله او خلق بده جمعه د منډه کړي چې خدای دې خیر وکړي چې څه چل دې ارزه بیره تبريخي او کله نن ولې اسرائيل کې غوستو اسرائيل خو به غدي چې سړي په ساتي وباسي نو او کله دې امام نو دې اسرائيل رااله نو ټول مقتدیان به بار په سړک ولاړي بهرحال عزتمند ګور د اباسي مسلې موږ تاسو ته گپ شپ کې کوو وجه دا چې ستاسو ذهن دا مسلې قبول کړي یعنی الله حاضر دی زمونږ ممبر د پاسه گپ شپ او تزړه نه کی خو مزاج دا جوړ شوی د خلکو چې بای یو مسله د اغي ذهن کې گپ شپ سر انداز کې راوستل دي نه پکې د چا توهین زمونږ غرض دی ځکه زمونږ خاندان کې زمونږ په خپل زمانو مم بدل شوی دی نو دا څه خبره نشته په خو دا رډوان او دا چې خلکو اوریدل ګډ وډ نمونه به کې وستل بس دا غنوم به خوشو ډرامو والا نمونه او د فنکارانو نمونه او فلم کې راغلي دغه نمونه نو د جبرئیل نوم نشه کې غوسته نو د فنکار نوم څنګه کړي اسرائیل نوم میکائیل نوم دا نوم نه دي کې غوستل پکار اسه کې فرشته نوم کې دي بعضو دي ته ویل چې دام نه دي کې غوستل پکار خدا نوم نه دي فرشته خیر دی فرشته گنجائش لري خو به هم پاکي پکې بنایږي چې لکه فرشته دی فرشته فرشتو په شان نو بهتر کې نه دي جائز دي دغه رنګ عزت مندو مرسلین نوم خلق دي مرسلین نو مرسلین معنی دا رسولان را لېګلې شوی نو بهتر نمونه کې نه دي نور معنی جایز را لېګلې شوی منګ الله را لېګري خود سړي زين رسول طرف ته زي نو دی وجه نه بهتر نوم نه دي باجی بکی عجیب نمونه دي زمون پښتانو کې خلک را پوري خندا کې سنم درګه سمندر خان الکه نیر کې لمبا درځي نه نیر کې ناراضي نو می سمندر خان دریا خان نو دا نمونه جایز دي گنجائش هم لري د سيزونو نمونه دي خو بهتر نمونه کې ناراضي مسلمان لخ کول نوم کې غوستل الکه سن دي قلم دین د دین قلم نو دا شي نمونه عزت مندو سمندر خان دریا خان اسمان خان پوښ وکنه زمکه سوق نوم هم نه دي اسمان ته چګم نه دي لونګ نوم یې لونګ د سيز نوم دي سن منګل خان بس ته نومونه شروع کې به سوق جمعرات خان زو کو اتوار خان زو کو هفته خان نو دا د منګل نوم کې منګل خان او منګلې او منګل باغ او دا ټول نمونه دي نو د سې نمونه نه عزت مندو دغه کول پکار دي نه دي کې غوستل پکار عجیب عجیب نمونه عزت مندو حیران بشه یو ځل بس ټیم پوره شو خا پاو کم باندې یو دوه منټه پیلو به ان شاء الله دا کو جمع درو الګه کم کسان نږدې جمع لزان را رسوي یو ځل تشکیل کې یو کس تلو نو تشکیل کې خدا پرچا ولا ور کوي او هغه کې بنومونه لیکي نو یو کس تل الګه نمونه لیکو هغه ویل زخه زما نوم پکې ملي کوي ویل چې نوم نلی کی نو بس بیا خو تشکیل کې نشید دی ویل سړی نوم میں گڈ وڑ دے خو بس میلی کوي پرې می دی کنه ویل نشي گڈ وڑ یو کار سیستا نوم سره دم بس پرچا کې لیکو او بس بیا پرچی سو ګوري څه خبره خو نشته ویل زه وې ستو نوم دی وې جی مال می پلور ان دوستون نو می خیره د حالت بس نې دی کول پکار جینې نکاح تر لسنو می دی جی تو کذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان دا وسړی باندې خسته لګي خو تو کذبان معنی دا دروغجن قران کې راغلی دی خدا خو نه دی کنه هر نوم به قران هر ټکه قران کې خو فرعون نوم هم دی د کافرانو نومونه پکې راغلی الفاظ دا خبرې دي کنه قران خو خبرې دي وی تو کذبان نه باندې ډیر خسته لګي اپریدو ته یو قاریس بوتل یو ملک نو هغه چې قرآن واورو د ملکانو خو یو بل سره نه لګي نو چې کله قرآن دی بل ملک په آواز وکړل کوری صاحب او ته ها هغه کوری صاحب او تو کذبون دی پکې ونه ویلو هغه په چې ته پاخ ورځ بنور راغلی یا بشر ته بنو کوشو قاری صاحب زر زر به ویلو ابل ملک ته کسا ویل کیا کینا پکې سخونه کې څه یو چوپ قرآن ملایوي کې ته بل چوپ نه ویلې هغه کې پتا نه نو بهر حال عزت مندو د دې مطلب استهزاء نه ده یو قوم مطلب دا دے چې غلط نوم نه دی کې غوستل پکار کاغه هر قوم کې که عرب غلط نوم کې غوستو غلط ته کمومندی کې غوستو با جوړی کې غوستو افریدی کې غوستو غلط کار غلط ته نو زمون ټول ته مسائل بیانول دي چې بای دا شنو مګ داسونم دی ویجی خانډه لنډه بونډه چونډه شینا دا نومونه دي چکړو دا نومونه دي مګ داسونم دی ټپوسو کارغو دا نمونه نه دي کې غوستل پکار عزت مندو الله رب العزت دی مونږ او تاسو له صحیح نمونه کې غوستلو توفیق راکړي